یو وخت یوه لویه پادشاهي وه چې د ځنګلونو او غرونو په منځ کې پروتې وه. دا پادشاهي د یوه ځواکمن پاچا په مشرۍ روانه وه چې د ټولو خلکو لپاره یې عدل، انصاف او سوکالي راوستې وه. نوم یې شاه احمد خان و. شاه احمد خان یوازې یو ځوان پاچا نه و، بلکې د حکمت، زغم او زړه ورکولو له مخې د ټولو خلکو احترام ګټلی و. د هغه سلطنت تر ډېره ځایه پراخ و، خو یو ورځ داسې پیښه رامنځته شوه چې د هغه پاچاهۍ لپاره سترې ننګونې راولاړې کړې. یوه بېوسه بوره په شاه احمد خان باندې لویه تورنه واچوله چې دا هغه څه چې شاه احمد خان د پاچاهۍ په دوران کې ترسره کړي په حقیقت کې د ظلم او بې انصافۍ نه ډک دي. دا تورونه د خلکو ترمنځ ډېرې خبرې جوړې کړې او په سلطنت کې د ناندریو لړۍ پیل شوه. شاه احمد خان له خپلو وزیرو سره مشوره وکړه. دوی ورته ویل چې د خلکو باور د خپل انصاف او صداقت په اساس ترلاسه کول دي. نو هغه پریکړه وکړه چې د خپلې حکومتدارۍ په ټولو سیمو کې ځان وښيي او له خلکو سره مستقیم تماس ونیسي. د یوې لوی سفر لپاره تیاری وکړ. شاه احمد خان په خپله د خپل سلطنت د کونړ نه تر جلال آباد پورې سفر وکړ. په دې سفر کې هغه نه یوازې د خپلو ریتونو ستونزې واورېدلې، بلکې د دوی له دردونو او غوښتنو سره یې مخامخ شو. له خلکو سره هغه خبرې وکړې، په دوی کې زړه ور شو او د هغوی لپاره یې حل لارې وړاندې کړې. شاه احمد خان خپل سفر ته دوام ورکړ او په یوه له درازو غرونو څخه د یوه کوچني کلي ته ورسېد. دلته یې له یوې زړې مېرمنې سره خبرې وکړې چې د ژوند په ګالو کې زیاتې ستونزې لرلې. هغه وویل، پسرلي ته که کومه مرسته درته وکړم، آیا ته به زما له حکمت څخه ګټه واخلې؟ هغه مېرمن وویل، بلې، مګر ته خو دا واده وکړه چې ستا د سلطنت عدل به د هر چا حق ته لاسرسی وکړي. شاه احمد خان د هغې په وړاندیزونو باندې فکر وکړ، بیرته خپل سلطنت ته راستون شو. وروسته له دې چې هغه ټولې لارې ورڅخه تېرې کړې او له خلکو سره د خپلو مشکلاتو په اړه سلا مشورې کړې، هغه تصمیم ونیوه چې د سلطنت په ټولو برخو کې اصلاحات راوستل شي. دا عمل د هغه پر پاچاهۍ ستر بدلون راوست. د شاه احمد خان حکومت د خلکو په زړونو کې ځای ونیوه او د هغه حکمت او زغم د تاریخ په اوږدو کې ژوندی پاتې شو. د هغه نه یوازې یوه حکیمه پاچا و، بلکې یو د زړه وړونکی مشر و چې تل یې د خلکو د ښه والي لپاره. او بیا د شاه احمد خان حکمت او عدالت د ټولو د سترګو وړ شو او په هغې پای کې د هغه سلطنت تر ټولو باثباته او سوکاله سلطنت وګرځېد.